د سرخادي را پسې دی پنای کما چې په خایس مې خفه کېږي نو. السلام علیکم ملګرو، عمران یم او دې ټایم کې تاسو ګورئ پښتو ایچ ټي وي. دا کومه سندره چې تاسو واورېده دا د تعارف محتاجه نه دی. دا د شهنشاه باچا چې نن تقریبا 15 کاله یا 20 کاله مخکې دا یو داسې سنګر و چې په خپل عروج کې د سنګینګ پرېښود. سنګینګ ولې پرېښود؟ دا ویډیو تاسو وګورئ. زه شهنشاه باچا ستاسو ته مخاطب یم او په شورو کې ما څه کول تاسو ته پته ده. سنګرو ما ګانې بجانې مو ویلې. الله پاک د یو دوست ذریعې سره خدای پاک زندگی بدله کا. زړونو بدلولو والا د الله ذات دی. عزت ذلت ورکولو والا د الله ذات دی. نو الحمدلله تبلیغ کې لږ ډېر وخت لګېدو او د هغې دا برکت دی چې شکر دی اوس الله پاک بچیان عالمان که یو بچنګی د الله پاک عالمه کا. الله پاک انګورم عالمه را کا الحمدلله. او بل یو بچی دی محمد عاکف، هغه هم شکر دی علم کوي 15 درجه کې علم کوي، حافظ هم دی. الله پاک په خپل کلام ویلی بل د الله پاک نزد زویم چې څومره شکریه ادا کړم هغه کمه ده. دا ویډیو تاسو وکړه. دا شهنشاه باچا اوس مکمل د الله په لار کې وتی دی او خپل سنګینګ کې هغه عروج کې پرېښی و چې لکه د غټې پیسې په سنګینګ کې ګټلې او نن دا کار پرېښو. نن نه لکه 15 یا 20 کاله مخکې یې پرېښی، اوس یې نه یې پرېښی، خپل عروج کې یې پرېښی دی. ګوره دا د الله رحم وي. که چا ډېره وګټله هغه هم به مړ کېږي، که چا لږه وګټله هغه به مړ کېږي. خاورو ته به ځو که نه. هغه حضرت علي رضی الله تعالی عنه فرمایي چې انسان وایي اوده دی او دی چې مړ شي نو دی به راویښ شي. یقین وکړه موږ ټول ودي وي. دا موږ چې په کومه لار روان یو، کوم کارونه کوو که دا موږ ودي. او څوک چې په مړ نی او دارنګې د شهنشاه باچا غوندې سټپ واخلي نو دا وګڼه چې دا ویښ شوی، ژوندونې باندې ویښ شو. او باقي د زموږ د خلکو چې دا کم عملونه دي او دا کم کارونه دي دا موږ ودي وي. او بس الله هم دې په دې دنیا راویښ کړي. ګینې یقین وکړئ بیا قبر کې هېڅ لار نی. انسان بیا ډېرې چغې وایي خو څه لارې نی. چینل باندې چې څوک نوي دي زموږ چینل هم ضرور سبسکرایب کړئ او چې دارنګې ویډیوګانې زه تاسو سره شیر کوم. مننه.